درنو قدرمنو هیوادوالو، دوستانو، عزیزانو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د طبی د ګټورو مشورو په لړۍ کې او همدارنګه د عامه پوهاوي او د ستاسې د ښې روغتیا په خاطر غواړم چې نن د ملا د تیر د هغې د دردونو په هکله له تاسو سره خپل لنډ معلومات شریک کړم. د ملا تیر چې دا یو ډیر مهم جوړښت دی او خورا ډیرې مهمې دندې ترسره کوي او دا لکه د یو محور په څیر په بدن کې دا شتون لري او د دې په جوړښت کې د البته هډوکي چې د محرو په څیر او د هغې شاوخوا د عضلات لیګامنتونه موقعیت لري. دغه تیر البته د سر څخه تر لاندېني قسمت د ملا یا د لکمینې پورې دا امتداد لري. له څلور قسمتو څخه متشکل دی چې هغه دغه د اورمیک د سینې همدارنګه د ملا یا د ښکتنۍ ملا چې غواړم له تاسو سره البته د ملا دردونو په هکله چې هغه اکثران په ښکتنۍ ملا یا د ښکتنۍ قسمت د ملا تیر هلته د دردونو لامل ګرځي. یو له مهمو دندو څخه د ملا تیر هغه د حرام مغز موجودیت دی په دغه د محرو په کانال کې او د هغه په ساتنه کې دا یا په حفاظت کې مهم رول لوبوي. علل او عوامل، یعنی عوامل څه دي؟ البته عوامل دلته ډېر زیات دي، خو غواړم په هغه څو مهمو ټکو له تاسو سره په لنډ ډول خپل معلومات شریک کړم. د په لومړي سر کې د هغه عضلاتو او د یاد لیګامنتونو او همدارنګه د عضلي وتلونه چې هغه د ملا د تیر په شاوخوا کې موقعیت لري د هغو پر هغو د فشار راوړل یا همدارنګه د هغو د کش کیدنه کیدای شي له دغه دردونو لامل وګرځي. یو له عواملو څخه هغه څوک چې د هغې د پاخه سن لرونکي دي، یعنې د سن په د زیاتېدو عمله او همدارنګه په امیدوارو ښځو کې، یعنې هغې حامله اوسي، او همدارنګه د هغه څوک چې د ډېر زیات وزن لرونکي دي او هغه څوک چې سګرټ په سګرټو باندې روغ دي، هغه څوک چې د دروند وزن پورته کول یا شاقه کارونه هغې کوي، په دوی کې دا لیدل کېږي. د ډیسکونو وطنه یا څوک یې فتکونه هم بولي، نو دا کېدای شي هم چې دغه د دردونو باعث وګرځي. البته د خپله د دې مهرو ښویېدنه یا لغزش یا همدارنګه د دې سوریدل یا د دې په منځ کې چې هغه ظروف کې موقعیت لري د هغې ته ضرر رسېدل او هغه د دې لامل ګرځي چې دغه فاصله البته دا راټیټه شي او هغه الیاف چې دلته شتون لري د په هغو د فشار په راوړلو په وجې دلته د مختلفو دردونو لامل ګرځي. او همدارنګه د ملا د تیر کوګوالي په بعضې حالتو کې، په بعضې قسمتو د ملا تیر کې بعضې کوګوالي موجود چې هغه د یا د ښې یا د کیڼې خواته دا حالتونه په نامه د سکلیوزس هم یادوي چې دا په بعضو حالتو کې دا هم د دردونو لامل ګرځي. په ارتروزو یا اوستیو ارترایتس یا هغه د محرو بندونه چې هغه البته د التهابي شین هم کېدای شي له هغې له وجې دردونه منځته راشي، او همدارنګه د نخا د کانال د تنګي له امله کېدای شي هم دغه دردونه منځته راشي. دلته نور عوامل هم شته دی چې هغه البته د عصبي دردونه چې د ملا د تیر د درد سره تړاو نه لري، مګر داسې احساس کېږي لکه د ملا د دردونو په څیر، د بیلګې په توګه لکه د معدې تکلیفونه یا د پانکراس د غدې تکلیفونه او یا همدارنګه د ګردې تکلیفونه لکه د ګردې تیږه یا د حالب مشکلات. البته حالب هغه لاره ده چې د ګردې څخه مثانې ته ادرار انتقالوي د دغو ناروغیو له امله، او یا همدارنګه د په نارینهو کې د پروستات مشکلات او یا په ښځو کې د رحم یا د اولاد د زی تومورونه.
نور هم البته التهابي دردونه لکه روماتیزم او یا د هډوکو التهابي کېدل لکه استومالایتس یا د رګونو د هغې د فشار په وجه یا د هغې د بندېدلو له امله رواني یا اروایي تکلیفونه سایکولوژیک او یا هغه تکلیفونه چې هغه د سن په زیاتېدو له امله په خپله په د هډوکو د نرمښت یا د کلسیم د کمبود له امله دغه مهرو کې هم البته تخریبات رامنځته کېږي چې اوستیوپوروزیس ورول نو دغه حالتونه هم د یاد وړ دي. البته ډسک څه شی دی؟ ډسک د هر دوو مهرو ترمنځ یو ډسک شتون لري چې البته دا ډسک د حرکاتو د اسانتیا او د پاره لکه د یو فنر په شکل زمینه مساعدوي. د دې ډسک شاوخوا مقاومت لرونکي الیاف البته قرار لري یا احاطه کړی ده چې د ډسک د وتلو څخه دا مخنیوی کوي. تاسو البته دلته وینئ چې دا یو ډسک دی چې دوه قسمتو څخه چې یو داخلي قسمت دی او یو خارجي دی چې داخلي دی یو جلاتیني د نر مادې څخه تشکیل شوی دی او دا شاوخوا چې دی دا یو د سخت الیافو څخه تشکیل شوی دی. کله چې په دې فشار وارد شي او دا متزریر شي دا د دې لامل ګرځي چې دغه نرم قسمت د دغه ډسک البته دا د دې بهرني قسمت نه دا بهر ووځي. کله چې دا بهر ووته د دې دغه فاصله د دوه فقرو ترمنځ البته دا کمیږي. تاسو دلته وینئ چې دا یو نورمال حالت ته چې واسبي ریخه البته دا د دوه مهرو څخه دا راوتي او نورمال حالت دی. او همدارنګه په هغه حالت کې چې دوه مهرې سره فشورده شوي وي یا دا چې هغه سره نږدې شوي وي او دلته فتق صورت نیولی وي نو طبعا دغه عصبي رشته دا د فشار لاندې ده. تاسو دلته په واضح توګه دا وینئ چې د دوه مهرو د نږدې کېدلو له امله دغه عصبي رشه یې تر فشار لاندې نیولې او دا د ښکتنۍ ملا د درد لامل ګرځي. البته کله چې دا د فشار لاندې راغلو نو طبعا دلته د ډیسک البته دا د پلاتینی مایع چې دا هغه اخراجیږي او دا په نخا باندې یا هغه جزور الیاف رشتې چې هغه البته د ملا د تیر څخه هغه راوتي دي په هغو باندې فشار راوړي. چې تاسو دلته ګورئ چې دا د ډیسک له تخریب له امله چې دا دوه فشاره پرې راغی دلته یو فت منځته راغی او دا د لاندنۍ برخې د ملا یا د ښکتنۍ برخې د درد باعث کېږي. دا دردونه البته د سوزش او یا د میږي په شکل باندې البته د خپو لاندې انتقال کوي. تاسو البته د تداوي په برخه کې اړینه بولم چې مخکې له دې چې په تداوي بحث وکړو یو څو سپارښتنې تاسو محترم عزیزانو سره شریک کړم. هغه څوک چې د ملا تیر په پورتنۍ قسمت کې یعنې د چټ په قسمت کې دی له دردونو څخه شاکی وي هغې کوښښ وکړي چې د شپې له خوا نه کله چې دی بیلې کېږي له یو مناسب بالښت څخه استفاده وکړي چې نه ډېر جګ وي او نه ډېر سخت وي. نن سبا هم داسې بالښتونه شتون لري چې هغه البته له مخصوصو موادو څخه ډک شوي دي او د استوانې په شکل هغه البته صرف د چټ په خاطر باندې چې هغه د چټ کې چې کومه انحنا موجوده ده او د خوب وخت کې دا ځینې استفاده کېږي شاید ګټور واټی شي. څوک چې په دفترونو کې کار کوي البته په متواتر توګه هغې په د کمپیوټر تر شا یا د دفتر د میز تر شا هغې په چوکۍ ناستې کوي او دا ناستې البته د اتو ساعتو نهو ساعتو پورې دی د ورځني د کار له امله په دغه چوکۍ دی کښېني. نو دوی لپاره اړینه ده چې له یو ښې ستانډرډې چوکۍ څخه استفاده وکړي. په خوا کې هغه ناروغان چې دوی د شپې څخه دوی بستر ته ځي ویده کېږي البته د دوی بستر هم ډېر زیات مهم دی چې دوی له ډېرو نرمو توشکونو څخه هم استفاده ونه کړي او یو له مناسبه توشک څخه چې نیمه سخت وي یا کلک وي له هغه څخه استفاده وکړي. البته دغه ناروغانو ته استراحت ډېر زیات ضروري دی او دوی باید مطلق استراحت وکړي او نه دا چې دوی په بستر البته په ورځو ورځو دوی په بستر کې دا استراحت تیر کړي.
ولې چې ډیر بلاست په بستر هم دیتا ضرر پیښوي. کوښښ وکړئ چې ډیر آرام آرام وګرځئ. ګرځېدل هم ښه وي په همواره ځمکه. او که چېرې تاسو په بستر کې له نرم توشک څخه استفاده کوئ، البته دا هم د دردونو لامل ګرځي، نو کوښښ وکړئ چې ستاسو توشک نیمه نرم اوسي او له یو مناسب توشک څخه استفاده وکړئ. فزیکي تمرینونه، سپورتونه او همدارنګه هغه د ډاکټر یا د فزیوتراپي د مطابق، د هغې د هدایاتو په مطابق ترسره کړئ. البته هغه څوک چې په غلطه توګه د ملا تیر حرکات اجرا کوي، یا د بیلګې په توګه د مخې ته او یا هم د شاته یا د ښي څنګ خواته او همدارنګه د کیڼ څنګ خواته بعضې حرکتونه چې د هغه د دې لامل ګرځي چې د ملا په تیر باندې ډېر زیات فشار وارد شي، د بیلګې په توګه د دفتن د ځمکې ته ښکته کېدل یا بېرته پورته کېدل، یا له ځمکې څخه یو شي راخیستل، چې ډېر زموږ داسې ورونه دي چې هغوی پرته له دې چې هغوی په زنګنو کښېني هغوی دفتن د ځمکې څخه یو شی راپورته کوي، او یا دا چې هغوی مخکې پرته له دې چې هغوی بوټونه په یو جګه سطحه باندې خپه کېږي او هغه په نورمال شکل باندې خپل بوټونه وتړي، نو دوی کوښښ کوي راسن ځمکې ته ورښکته شي او هلته خپل بوټونه په خپو کړي. نو دا هغه عوامل دي چې دا د دې لامل ګرځي چې د ملا په تیر باندې ډېر زیات فشار وارد شي، او دغه فشار د دې لامل ګرځي چې زموږ ستاسې په ملا کې د دردونو سبب وګرځي. او همدارنګه هغه څوک چې هغوی په غلطه توګه له ځمکې څخه وزن راجګوي پرته له دې چې هغه د وزن په راخیستلو کې هغه احتیاط وکړي. تداوی چې البته په تداوی کې دلته ډېر زیات کوښښ کېږي چې له د مساکن یا د درد تسکین په خاطر باندې له دواو څخه استفاده وشي، او همدارنګه هغه دواګانې چې د هغه د عضلاتو د نرمش لامل ګرځي دې سره استفاده کړي. په خوا کې البته د دارو درملو په خوا کې دلته کوښښ کېږي چې هغه فزیکي تمرینونه یا سپورتونه چې هغه هم د ډاکټر د هدایت یا د فزیوتراپیوت د هدایتو سره سم باید هغه دې اجرا کړي. او په خوا کې که چېرې دغه دردونه په دوامدار شکل او همدارنګه په دوامدار شکل اثر د فشار لاندې وي، نو دلته البته د جراحي عملیات دلته په تجویز نیول کېږي چې په زیاتو مواردو کې کېدی شي په بعضو مواردو کې دا ښه نتیجه ورنه کړي او د دې لامل شي چې په دوامداره توګه البته د دردونو احساس یا شتون پاتې شي. درنو قدرمنو هیوادوالو، په پای کې روغ او جوړ د صحت او د راحت په جامو کې تل خوښ او خوشحاله اوسئ. والسلام.